زه یو بېنومه بېعنوانه وجود د خپل شناخت هڅه وکړمه نو لکه میره کې ټوکېدلې شړشم لکه د سترګو تویه شوې اوښکه لکه د ونې رجېدلې پاڼه لکه ځنګل کې بې وزره مرغی لکه په شپه کې د کیړي سندره لکه په خوب کې د چاغلي سلګی لکه د غره په ویښ کې خښه تیږه لکه د شمعې خپو کې سوی پتنګ لکه وریځو په ناکړې ستورې لکه د چا شاعر نیمګړی غزل لکه په ځمکه هوار شوی قبر لکه د درد په غیږ کې پټه څړیکه لکه پرند باندې بې سوره ماښام لکه سحر کې مړاوې شوې غونچه لکه د ګل په خوا کې مړنده لیب لکه په لاره کې ټوټه د بنګړي لکه په خاخ کې ورانه شوې جاله لکه په سیند کې تار د زلفو روان زه یو بېنومه بېعنوانه وجود د خپل شناخت هڅه وکړمه نو بلا نامې بلا معنی لرمه